السلام علیکم ملګرو، امید دي چې خبرې او زمونږ یو ملګری دی ناصر خان نوم دی، مردان ته تعلق ته ګړی کپور سره هغه په ځای کې نن ټول ملګری را یو ځای کیږو او روژه ماتی پروګرام دی، نو او ناصر خان چې کوم دی نو هغه پکې هغه پخلی هم ډېر ښکلی کوي او هغه پکې هم خپل چې کوم دی نو کنټریبیوشن کړی دی ښه کافی، او اینی ملګری را یو ځای کړی دی او ګیدرنګ یې جوړ کړی دی، نو دی نو بل ځای کې پرون راغلی و نو ګیدرنګ یې جوړ کړی دی، نو راځئ چې ځو چې د امریکې رو جماعت سره شریک کړو. ملګرو دلته کې مې ګاډی کې تیل واچولو او ماښام ټایم دی، بانک ته یو شل منټه پاتې دي او خدای پیټرول پمپ کې دلته کې زمونږ یو ملګری دی د مردان، نو هغه سره ملاویږو، صرف سلام دعا سره کوو بس بیا ځو. ناراضه السلام علیکم ماجد، څنګه حالې؟ څنګه ټیک ټاک خیره دی؟ دا زمونږ ملګری دی جی، ماجد نوم دی او د مردان سره تعلق دی، په دې سٹور کې کار کوي او دا پیټرول پمپ دی، نو بتاو سره پمپ خو مده دلته چې کوم دی نو ډېر ډېر مودی نه کار کوي. ښه ماجد خان، څو کارونه دلته کار کوي؟ ښه او تعلق ته کوم دی سره؟ مردانی مردان کیا کم دے؟ پخیر دا کپیل جان دی، دا غنی اکبر دی. کملی والے محمد تو صدقے میں جان، کملی والے محمد تو صدقے میں جان، جن آ کے غریباں دی باں پڑ لائی، کملی والے محمد تو صدقے میں جان، جن آ کے غریباں دی باں پڑ لائی، کملی والے محمد تو صدقے میں جان، کملی والے محمد تو صدقے میں جان، جن آ کے غریباں دی باں پڑ لائی، میری بخشش وسیلہ محمد دانا، میری بخشش وسیلہ محمد دانا، جن آ کے غریباں دی باں پڑ لائی، کملی والے کملی والے والے محمد تو صدقے میں جان، کملی والے محمد تو صدقے میں جان، جن آ کے غریباں دی باں پڑ لائی، کملی والے محمد تو صدقے میں جان، جن آ ملگرو روزہ مو مات کڑا او سمجھ گرو بھلے گئے دکار کئی سامانوں جتے او طارق صاحب زموږ سره ناست دی، غنی اکبر دی او کاشف دی، کاشف زما گاونډی دی، شیخ ملتون د مردان، او دا سجاد بھائی دی، ریم الله یوسف دی، دیر تی مرګری، او خان لالا دی، اور حبیب الله دی، دا سوات دی بری کوټ، او اسف باچا چې دی، او ناصر هغه د ګډی کپور دی، او غنی اکبر هم د ګډی کپور دی، او دا دا تاریخ
روجا څنګه ولا روجا خو را تل تک تا ته پته را موسم کلی دی او څنګه دا ټول مجبور جرا دی شي نو مو خو منډه پروز باندې چټي را ټول نو دا وجه نه ټول را غون دی خو چې دی خو ځکه ډیوټي را سم پکې څنګه ځان کې ډیوټي تقریبا ته نه کسان کې ری او جماعت له کور تر دې دی او زه یو مونږ د ګل پر باندې بیا یو ټول ټول یو ځای کې منډه باندې بیا نو روزو کو شکر الحمدللہ بس روزی ہے روزی نے علاوہ منگا دا چی کما گونڈا دا ہر منڈے لما منگا کوا دا کول مرگری دی بس پستانے دی ناصر دا ناصر جی دا قربا دے گا نا نو السلام علیکم څنګه چل دی طبیعت خدای ټیک ټاک ہے بس دا خو منگلا تقریبا ار گل پروز ماندے رایوزے کی تو کینو دل تخپل مرگری ٹول راہون شی نوغه ډوډۍ یو ځای وخورو ګپ شپ لګو نن چونکې روژه ده د روژه ماتې پروګرام ټولو ملګرو په شریکه دغه وکړو دلته کېناستو روژه ماته کړه ډېره مزه راغله او بس لګیا یو ګپ شپ دی او لګه دی تو سب بھائیوں کے ساتھ آج افطاری کی بہت مزہ آیا بہت انجوائے کیا ان شاء اللہ امید ہے کہ باقی بھی کچھ روز افطار کریں گے نو دا غل ملګرو روجا ما تکړه اوس مول مو کو په شریک باندې او غنیت برمله جمع را کړه روزے بارہ کی روزہ سنگ روانہ روزہ زبردست روانہ روزہ کی داد چکا سارا فیملیز بھی نو بیا مزہ بھی کہ فیملیز نے بھی بیچلر جی نو غیزان لرو جماعت کی کارونا وسر ہم کی او دغه سی بیا کمل کری وی انڈی والان وی نو غی پہ شریک تمام نے خپل ڈالر یو ملګری جدی غا خپل کردار لوبوی سو پخلی کی یو بل سر مرست کی سپورٹ کی فیملیز دی غی خپل فیملی سره او پکې بیا خپل کارونا روزګارونه هم کوي او دا د روزي او د دغه نه هم پندره مزي اخلي میاشي تیر شي او خو ګیدرینګ پکې کیږي منګری ټول بلې باندې پاس نو خدا فن رنگي روزه کې خان لالا لگیا دے چھ پخیا خان لالا سے کہ وعلیکم وعلیکم السلام ہاں خان لالا تھا کم سے بس مخصوص دے مونگے بس بری کوٹ سنگ روزہ سنگ تیری گی ہاں زبردست صحیح تھا بس چھ بوس کو ان شاء اللہ کملی والے محمد تو صدقے میں جا کملی والے محمد تو صدقے میں جا جن نے آ کے غریبا دیبا پڑ لائی کملی والے محمد تو صدقے میں جا جن نے آ کے غریبا دیبا پڑ لائی کملی والے محمد تو صدقے میں جا کملی والے محمد تو صدقے میں جا جن نے آ کے غریبا دیبا پھڑ لئی میری بخشش وسیلہ محمد دانا میری بخشش وسیلہ محمد دانا جن نے آ کے غریبا دیبا پھڑ لئی کملی والے ملګرو څنګه چې تاسو وکتو مونږ روزه ما تکړه بیا مو غپ شپ لګو او موږ مو کو امید دي چې تاسو به ویډیو خوښ شوي د الله په امان.